شاهي نقشبند ته مبارک وایي چې ورته متوجه سولم زړه ته ډېرې ژړل الله ته، خو چې زړه ته متوجه سولم په زړه کې خدای نه و دنیا یې وه. پر کعبه مشتې دي خدای ته ژاړي، په ژړا باندې دي، خو په زړه کې دنیا د خدای په زړه کې نه دي. وایي تعجب یې وړل. په دغه حال کې دیم دنیا په زړه کې پرته ده. د باندې راووتلم د مکې مکرمې په ښار کې یو سړی مې ولیدي خرماوې خرڅوي په بازار کې، دکاندار دی. زړه ته متوجه سولم چې دا سړی څنګه دی؟ وایي چې په زړه کې مې ور وکتل، زړه ته چې متوجه سولم په زړه کې خدای و خرما نه وه. دا مې عجیبه وایي ولیدل. یو سړی په بازار کې ګرځي خو زړه د خدای سره تړلی دی. کاروبار کوي خو د زړه ربط یې د الله سره دی، دنیا یې نه ده مقصد. د دا دپاره کاروبار کوي چې حلال مال وګټي خدای په پیدا کړي. دنیا ګټي خو خدای په پیدا کوي. یو سړی بیا په مکه مکرمه کې دی، دلته په مسجد کې ناست دی، خو دنیا یې مقصد د خدای نه دی مقصد. ژاړي په زړه کې دنیا د خدای څه روپۍ راکړي خدای. او که دا شان نه وي خالي خوله بنده کړي دا روژه نه ده. یو بیا بله روژه ده، هغه زموږ ته د دماغو لوړه ده هغه روژه. امام غزالي رحمه الله مبارک یې دلته نقل کوي. هغه د اخص الخواص روژه ده. اخص الخواص په مسلمانانو کې په نیکانو خلکو کې به هغه خاص انسانان د هغو روژه ده. هغه بیا څنګه روژه ده؟ د هغو بیا داسې روژه ده چې یو خو د خولې یې روژه ده، د سترګو یې روژه ده، د لاسو یې روژه ده، بلکې د هغه سره په زړه یې هم روژه نیولې ده، زړه یې هم روژه کړې ده. څنګه؟ زړه یې د ناروا فکرو سوچو راګرځولی دي، په زړه کې لا داسې تصور نه کوي چې هغه د دنیا تصور وي، د دین او د آخرت ګټه نه وي، هغه تصور لا نه کوي. دا نو بیخي اخص الخواص خلک دي. ابن الفارض په نامه باندې ابن الفارض یو ولی الله دی، مولا علی قاري دوه ځایه مرقات کې نقل کوي. ما تاسو ته مکرر ورنه ویل دي، هغه مبارک وایي یو شعر یې ویلی دی، وایي که زما یو ساعت یو ګوډې دپاره بې فکره ناپامه په زړه کې د الله تعالی څه بل څوک را وګرځېدي لا هم زه مسلمان نه یم. که مې ناپامه په زړه کې را وګرځېدي لا وایي زه نه یم مسلمان. دا مولا علی قاري لیکي، وایي د تصوف اصلي مقصد دغه شی دی. زړه د الله تعالی سره دغسې ټینګ وتړه چې د خدای غیر دنیا هیڅ شی ته زړه ته مه رااچوه، مه د دنیا د هیڅ سره د زړه تعلق ور جوړوه. اصلي تصوف دغه دی، اصلي بزرګي دغه ده، اصلي صوفي دغه دی. مولا علی قاري وایي بعضې خلک وایي چې تصوف مقصد خو نه خالي د اصلاح د نیت ته. دی وایي یا د تصوف اصلي مقصد شی دغه دی. خو دا ډېر کم خلک پیدا کېږي چې زړه دې د الله تعالی سره داسې معلق کړي. ما تاسو ته د شاه نقشبند رحمت الله تعالی علیه واقعه ذکر کړې ده، دا مولا علی قاري ذکر کړې ده، علامه الوسی ذکر کړې ده چې شاه نقشبند ته مبارک ولاړې حج ته تللی و، چې د حج رالی یو چا پوښتنه ځینې وکړله، ور صاحبه څه ناوله ده دې ولیدله ولاړلې حج ته برته رالې تا څه ناجره ولیدل؟ ما پروش کال ته یو سړی حج ته تلي، ما چې ور زه حج ته تلم د اخوا چې راسم ته وه دا خبرې به زما نه یې زده کېږي، زه د خبرو والا نه یم، د اجان دې ښه قصې کوي څه به وایم. ما وروره ته چې و اجان داسې پوښتنې کوي، اجان چې تا حج ته ولاړ شې چې راسې دا پوښتنه هر حاجي درته کوي، ځای دې پر کوم طرف باندې و؟ ځای دې لرې و که دې نږدې و؟ د کوترو د میدانې څخه پر کوم سړک باندې ګرځېدلې ته پر کومه دروازه؟ مال دا ښکاره پوښتنې دي، اجان بله پوښتنه ستاسو نه کوي، اکثر امیان خلک دي. او هغه نیکان خلک د رښتیاګو د حج په اصولو خبر خلک هغه بیا دا پوښتنه کوي. شاهي نقشبند ته مبارک ته وایي وایي څه عجیب و غریب دې ولیدله، ولاړلې وراللې په حج کې په عمره کې په دې حرمینو کې یو کم غریب و عجیب کار درته معلوم سو. شاهي نقشبند ته مبارک د طریقې عالیې نقشبندي شریف رئیس و مقتدا دی، د ډېر لوړ مقام انسان دی. د دنیا دا صوفیان دا د نقشبندي شریف صوفیان دا ټول د پر لاره باندې روان دي. هغه مبارک ورته وایي وایي عجیب و غریب خو مې دا ولیدل، یو سړی مې ولیدي په کعبه شریفه کې د کعبې شریف د دروازې سره په څنګ کې ملتزم دی، پر دې ځان مشلیدل سنت دی، نبی علیه السلام ته ژړلي دي، پر دا ملتزم مشت یې وژړلی الله ته وژړلی، ډېرې زیاته ژړا یې خدای ته وکړله. خو زه زړه ته متوجه سولم چې ته ور زړه دې څنګه دی. اولیاء خلک هغه د خلکو د زړو سره کار لري. ملایان خو موږ په ظاهر پسې ګرځو، ژړه دې څنګه ده، لنګوټه دې څنګه ده، کالي دې څنګه دي، لمونځ دې څنګه دي. اولیاء د امام شعراني رحمه الله الانوار القدسیه کې یو باب پر دې باندې لیکي، وایي د اولیاء په مجلس کې چې کښېنستی پر زړه پام کوه، هغه ستا د زړه جاسوس دی، په زړه پسې دې ګرځي، په زړه کې دې چشتي، هغه ته دننه کار کوي.
شاهین نقشبند ته مبارک وایي چې ورته متوجه سولم زړه ته ډېرې ژړل الله ته، خو چې زړه ته متوجه سولم په زړه کې خدای نه و دنیا یې وه. پر کعبه مشتې دي خدای ته ژاړي، په ژړا باندې دي، خو په زړه کې دنیا د خدای په زړه کې نه دي. وایي تعجب یې وړل، په دغه حال کې دیم دنیا په زړه کې پرته ده. د باندې راووتلم، د مکې مکرمې په ښار کې یو سړی مې ولیدي خرماوې خرڅوي په بازار کې، دوکاندار دی. زړه ته متوجه سولم چې دا سړی څنګه دی. وایي چې په زړه کې مې ور وکتل، زړه ته چې متوجه سولم په زړه کې خدای و خرما نه وه. دا مې عجیبه وایي ولیدل. یو سړی په بازار کې ګرځي خو زړه د خدای سره تړلی دی، کاروبار کوي خو د زړه ربط یې د الله سره دی، دنیا یې نه ده مقصد. د دا دپاره کاروبار کوي چې حلال مال وګټي خدای په پیدا کړي، دنیا ګټي خو خدای په پیدا کوي. یو سړی بیا په مکه مکرمه کې دی، دلته په مسجد کې ناست دی، خو دنیا یې مقصد د خدای نه دی مقصد. ژاړي په زړه کې دنیا د خدای څه روپۍ راکړي، خدای دنیا راکړي، خدای موړ مې کړي، خدای مالداره مې کړي. د تصوف مقصد دا دی، صوفیه مبارکان تا ته وایي زړه د خدای سره وتړه. نو هغه روژه درېیمه روژه امام غزالي صاحب مبارک را اخلي د کومو خلکو چې دا رقم روژه یي چې زړه کې د دنیا تصور و فکر هم بند کړي په د روژه کې چې بس نور به د دنیا سوچ نه کوم، کم شی چې د آخرت فایده نه وي پکښې کې هغه سوچ به نه کوم. دا د رښتیاګو روژه ده. یاره زه به بل څه درته ووایم، په اوس زمانه کې دا د رښتیاګو روژه ده چې د فیسبوک او د ټلیفونه دې ځان خلاص کړي. دغه نسې پیدا کړی در ما پورې اول ځان در یادوم. الله جل وعلا دې مو ځینې خلاص کړي، رب دې معافرت وکړي. خو چې هر ځوان وینې په جیب کې ټلیفون فیسبوک دی، په دا روژه کې هم 24 ساعته اختر وي، ناروا فحاشي لس فلمونه ټول شیان پکې ګوري. زه دا اوس ما درته ویلي 3 ورځې مخکې کوټ ته تللی وم، پر لارې باندې د لین په موټر کې دلته ټوډي ته وختم، لاړلم کوټ ته. 3 کسان مې په څنګ کې ناست وو، په راټوډۍ کې 2 کسان مې څنګ ته ناست وو، یو خو زه یم، یو زه په مابینځ کې ناست وو. یو سړی پر دا لارې دا یونیورسټي ته چې کوټ ته ننوځي د بلیلي سره یو غټ یونیورسټي ده، د یونیورسټي یا به ماسټر و یا به اسکار و یا به اسکولي و، دغه و د خپله وردۍ و شی یې کړي و، دلته شوس. هغه بل سړی یو صوفي سړی و، د تصوف سره یې تعلق، هغه هلته کوټ ته راسره ولاړ دی. دغسې دا صوفي سړی پر لارې باندې ټلیفون راوکښي، ما ورته کتله، قرآن پاک یې راواړوي، وظیفه یې شروع کړه. دا بل سړی مې په څنګ کې ناست و، دا مې ګوړی ناست و، د هغسې پټه خوله ناست و، نه ذکر کوي، زما پکې پام و، سړی روژې ماشتم ده، د هغسې به یې اوف د ځانه سره وکړي چې فکر یې خراب وکړه څنګه و. یو ګوړی باره یې ټلیفون راوکښي، فیسبوک یې خلاص کړي، د فحاشي ویډیو یې راواړولې، زه پر مابینځ کې ناست. در دا کوټې پورې دا سړی په دې ناروا اخته و، دا بل سړي وظیفه کول، هغه یې خلاص کړه، تسبیح راوکښلې، قرآن پاک یې خلاص کړي، تسبیح یې شروع کړلې. ما ویل چې رب د چا د ور جوړه کړې دغسې امي سړی به یې خو د یوه د به خدای ور جوړه کړي، آخرت ته به یې سم کړي، دا بل د به نه یې ور جوړه کړې، په روژه کې به هم د دې ناروا څخه مخ نه راګرځي. خلاصه مقصد مې دا دی، روژه دې هر وخت روژه ده ځوانه، په